زیات ملګری ماته می سجو کړو حسن بھائی زمونږ د موبایل ډیر زیات کم چارج کوي نو په دې ویډیو کې تاسو ته دوه داسې ضروری سیټینګونه درخایم که چرته دغه سیټینګونه تاسو خپل موبایل کې وکړی نو بیا تاسو موبایل چارج سناسي زیات کوي یا اکثر مونږ د شپې په ټایم کې خپل موبایل استعمال کړو بیا سحر له زمونږ د سترګې داسې درد شان کوي نو دغه سیټینګ د تام درخایم چې تاسو په خپل موبایل کې داسې سیټینګ وکړی چې بیا تاسو د سترګې د موبایل د سکرین د لایټونه نه خرابوي نو ویډیو تر اخره پورې ضرور وګورئ تاسو به زمونږ خپل موبایل سکرین ته ډیر زیات معلوماتي ویډیو ده خپل مرګرو سره به ضرور شیر کوي پیج سره پالو کړی تاسو وزم د خپل موبایل سکرین ته راځي چې دغه مکمل طریقې تاسو ته وخایم کوم مرګرو چې تاسو موبایل چارج لګ ټایم کوي تاسو غواړي پغی کې اوداسې سیټینګ وکړي چې بیا چارج سنه څخه زیات ټایم کوي چې تاسو د شپې په ټایم کې خپل موبایل استعمالوي تاسو غواړي په خپل موبایل کې اوداسې سیټینګ وکړي چې بیا د موبایل سکرین د لایټونو تاسو په سترګو باندې درد نه راولي مطلب تاسو د سترګو نظر نه خرابوي نو دغه دوه سیټینګونه تاسو ته درخې ویډیو تر اخیره پورې ضرور وګورئ چې په مکمل طریقه باندې تاسو پوه شئ خنو دا یو اپلیکیشن دی بلو لایټ آی کیر د موبایل سکرین نه یا د کمپیوټر د سکرین نه سداسي مختلف لایټس راځي چې هغه تاسو یې بلو لایټس هغه چې کله هم تاسو په سترګو باندې زیات ټایم ولګي نو بیا تاسو سترګې درد کوي تاسو تخکاری دا اپلیکیشن دی بلو لایټ آی کیر نو پس ټاپل وتا څوک لري تاسو خپل موبایل کې دا اپلیکیشن د کمنټ نه انسټال کړئ که چېرته تاسو راشي په ګوګل کې تاسو سرچ کړئ زه تاسو ته درخایم تاسو دا سرچ کړئ هاو ټو سیو آیس فرام بلو لایټ نو دلته به تاسو نور هم ډیر زیات مختلف گایډ لاینز ملاوي شي مختلف ویډیوګانې به تاسو ته ملاوي شي چې تاسو به خپل سترګې د بلو لایټس نه په څه طریقه باندې مطلب بچ کوئ خو دا اپلیکیشن د ټول اپلیکیشن نه ډیر زیات زبردست کار کوي د دې کوم لینک ته هغه تاسو ته مارې دی ویډیو په کمنټ کې درکلی دی تاسو یې د کمنټ نه په مطلب خپل موبایل کې انسټالولای شي کله هم تاسو دا اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړو دا ستاسو بیټری مطلب هم بچ کوي او ستاسو د مطلب د سترګو نظر چې دی نو هغه هم بچ کوي په دې ځکه تاسو ته یو بټن در کلی شوی دا کله چې هم تاسو په دې بټن باندې کلیک واخلئ د موبایل سکرین ته وګورئ په دې باندې یو فلټر اپلای شي او بالکل د موبایل سکرین بدل شي تاسو تخکر یې د موبایل سکرین څومره بدل شو بل په دې ځکه تاسو یو لاین در کلی دا لاین چې څومره هم تاسو تر دې سایټ ته دې سایټ ته بوزئ نو دومره بس تاسو د موبایل په سکرین باندې دا فلټر اپلای کیږي دومره پی اپلای کیږي او د دې فلټر کمال څه دی کله چې هم تاسو خپل موبایل داسې استعمالوي مطلب ساده استعمالوي دا بس تاسو په سترګو باندې درد راولي کله چې هم را تاسو مطلب زیات ټایم استعمال کوي که چېرته تاسو په دې باندې دا فلټر استعمالوي نو بیا به تاسو په سترګو باندې درد هم نه راولي او تاسو د سترګو نظر به مطلب زیات نه خرابوي تاسو تخکاری دغه طریقه ده که تاسو غواړئ دا واپس اپ کړئ نو دا تاسو لري ځکه نه هم اپ کولای شي ښه بل تاسو ته ما په ویډیو په سټارټ کې ویل چې تاسو مطلب کچر تاسو د موبایل چارج چي دنو هغه لک ټایم وي تاسو د موبایل بیټری کمزور دی یا تاسو موبایل مطلب کمزور دی چارج لک ټایم کوي نو تاسو په خپل موبایل کې داسې سیټینګ څنګه کوي چې بیا تاسو موبایل سنه سره چارج زیات ټایم کوي په دې ځکه تاسو ته یو اپشن درکلی تاسو ښکاری دا اپشن کله چې هم تاسو ودی منې کلیک واخلئ نو په دې ځکه تاسو لرلته سلیکل درکې او په دې لیکلو کې دلته لیکلي دي سیو یور بیټری بای 1 hour 8 minutes که چېرته تاسو دا سیټینګ ان کې بیا تاسو خپل موبایل استعمالوي نو دومره ټایم بس تاسو د موبایل بیټری زیات چارج بیا کوي بل په دې ځکه تاسو لاندې یو اپشن درکلی تاسو تخکاری دا برایټنس دا تر تاسو تر 3 پورې کمولی شي تاسو درونه پورې هم په دې کې کمولی شي اوس د دې کمال څه دی کله چې هم دا تاسو زیات کم کوي دلته نو تاسو د موبایل په سکرین باندې مطلب لوډ کم شي تاسو په بیټری باندې لوډ کم شي د دې وجه نه بیا تاسو موبایل زیات ټایم چارج کوي تاسو اوس وایي چې دا څنګه نو راځي زه تاسو بوزم د خپل موبایل مطلب سیټینګ دا کله چې هم تاسو سیټینګ درال شي دلته به تاسو وګوري بیټری یوز یا به تاسو وګوري اپلیکیشن یا به تاسو وګوري اپس تاسو په هغه باندې کلیک واخلئ کله چې هم تاسو باغې باندې کلیک واخلئ بیا به تاسو کړی ویډیو تر اخیره پورې وګورئ ډیر زیاته مطلب انفارمیشن ولا ویډیو راځي تاسو مکمل په دې ویډیو باندې پوه شئ کله چې هم تاسو تر ټولو لاندې راشي دې ځکه تاسو له اپشن درکلی تاسو تخکاری بیټری کله چې هم تاسو بدی بیټری باندې کلیک واخلئ نو په دې کې دنه تاسو تر لاندې مختلف اپلیکیشن خي زما په موبایل کې دا سیټینګ ما یو ځل کله نو بدی کې صرف 3 اپلیکیشن زما سره شو کوي تاسو وګورئ په دې کې به تاسو سره ډیر زیات مختلف اپلیکیشن شو کوي دا اپلیکیشن تاسو د موبایل په بیک گراوند کې چلیږي تاسو خبر هم نه تاسو د موبایل بیټری تر دې وجه نه زر ختمي کې تاسو د موبایل په بیټری باندې لوډ وي نو تاسو به څه وکړئ ځواب دی چې سمپل دی یو اپلیکیشن دا ټیک مار ختم کوم ځکه ډیو سکرین ریکارډر چې دین دا اوس روان دی بدی منځ ریکارډینګ کوم نو د دې کار زه ختمول نه غواړم باقي د دوه اپلیکیشن په پالتوري د دې کار زه ختمول غواړم زه د دې کار به څنګه ختموم دا اپلیکیشن به زه څنګه سلیپ کوم د بیک گراوند نه به مطلب زه څنګه ختموم په دې ځکه به تاسو کلیک وکړئ په سیو پاور باندې
کله جهان تاسو په سیو پر باندې پاور باندې کلیک واخلئ، تاسو تخکاري هغه دوه اپلیکیشن دي ځینې ختم شول، د ټیک مار نشان راغله او دې کې تاسو ته لیکلي دلته لاندې چې دغه دوه اپلیکیشن سلیپ شوي، مطلب د دې ځینې ختم شوي، نو تاسو په بیټرۍ باندې لوډ کم شو. بل څنګه چې ما تاسو ته مخکې وویل چې تاسو د خپل موبایل د سکرین دغه برایټنس چې دی نو تاسو په دې اپلیکیشن کې دلته کم ساتئ، دا برایټنس چې دی نو تاسو په دې کې کم ساتئ. اوس دا ما تاسو ته ولي ویل، تر ټولو نه زیات چاره چې دی نو دا د موبایل سکرین ختموي. تاسو به وایئ چې څنګه موږ ته پروف وښایئ، نو دې ځکه زه تاسو ته دلته پروف شو کوم چې تر ټولو نه زیات چاره چې دی نو دا د موبایل سکرین ختموي. دلته به تاسو بیا کلک واخلئ دلته په بیټری یوز باندې. کله چې هم تاسو په دې باندې کلک واخلئ، تاسو دلته زه ښایم دادی زما د موبایل سکرین چې دی نو دا څومره چارج د موبایل ختموي. 29% چارج صرف د موبایل سکرین ختموي. خو اوس دې ته لاندې تاسو ګوري انډراید سیسټم داسې ډیوایس یاده که تاسو نور وګورئ، نو دا ټول صرف 3% چارج، 2% چارج او د موبایل سکرین چې دی نو دا 29% چارج ختموي. کله چې هم تاسو دلته برایټنس کم کوي، زه تاسو ته خیم دلته کله هم تاسو برایټنس کم کوي په دغه اپلیکیشن کې دننه هم تاسو دلته برایټنس کم کوي، نو د دې وجه نه به ستاسو د موبایل کومه بیټری چې دی په هغې باندې به زور کم شي، په هغې باندې به لوډ کم شي او ستاسو موبایل سکرین چې دی دا به لږ چارج خرچه کوي، نو ستاسو موبایل به دې سره ډېر زیات ټایم بیا چارج کوي. خو ملګرو دغه یو څو ټریکس وو چې دا ما تاسو سره شیر کړل، که چېرته دا تاسو په خپل موبایل کې اپلای کوئ، دا تاسو استعمالوئ، دا هغه ریئل طریقې دي چې دا به تاسو ته په یو ځای کې هم نه ملاویږي کمی چې ما تاسو ته وښودلې. نو امید لرم چې په دې ویډیو باندې به تاسو مکمل مکمل پوه شوستئ. ویډیو د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کوئ که انفارمیشن پکې او ستاسو ویډیو خوښ شوي، د خپلو ملګرو سره به ضرور شیر کوئ. پیج سره فالو کړئ دغه شان ویډیوګانو دپاره، ویډیو سره لایک کړئ، د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کوئ. حسن شاید په خپلو دعاګانو کې ضرور یاد ساتئ. د الله پامان.